बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम په ورستنی ویډیو کې مونږه پیج سیټ اپ ختم کړو او نن چې کوم کمانډ د ګروپ په هغه پیراګراف ته دراصل پیراګراف کمانډ چې کوم دنه په دې کې دوه قسمه خبرې دي یو انډنشن دی بل سپیسینګ انډنشن وای د ټیکست موو ته چې یو پیراګراف لا لیفت سایډ ته موو ورکی او رائٹ سائड ته موو ورکی بل پکې سپیسینګ د چې د دو پیراګراف منځ کې سپیس یا پاس پیدا کی یا لاندې پیدا کی after او before جست چیک پیکو پریکټیکلی دلته کې دا مسره یو ډاکومنٹ شو د سکوموس انډنٹ کومه په رائٹ سائड باندې په لیفت سائड باندې دیبا دی سائड ته راځي جیتو اسی خو مونږ سره چې کوم د پیج سایز دی نه هغه A4 دی خو هغه پیک سایز به ډاکومنټس چې کوم دی مونږ سره په سره راځي پیکس پر راځي هغه کوم مور مزید مونږ لیفت سایډ ته راوړو مونږ انډنټ کو بیا دی ځای نه په لیوټ ټیپ کې پیراګراف کمانډ په تر باندې رائٹ سائड ته بوزه په رائٹ سائड باندې سوره ریپینګ په وکا چې سوره سایز ورستاس پکاري بل ورپسې راځي سپیسینګ دی چې سپیسینګ پکې ته اف بیفور مخکې نه سوره یوز کې او افټر سوره یوز کې اوکې دا د پیراګراف کمانډ بس خبره جست یو سپیسینګ پیدا کول پکې او انډنشن ټیکست موو کول د درمیان په پیراګراف کې چې سوره پیراګراف موږ سره کې سپیس پیدا کولې شو او رائٹ او لیفت ته موو کولې شو یو بل کمانډ ورپسې راځي ارینج دراصل دا موږ سره په السټریشن ګروپ سره دا کولاوي کې دي ځکه زه راشم یو شیپ ډراکم دي ځکه دي سره فارمیټ راځي خو دي سره بدلته کې سي ارینج هم راځي نو دا موږ سره السټریشن ګروپس سره بداسي تعلق لري دلته کې لیوټ ټیپ کې دا هم راغلی دی ارینج دلته کې بیا ډیسکس کوو از ایکول ټو اور انډي رینډي او رینډم ټیکس مې واغستو او دې ځای ته رالم انسرټ ته او دلته کې یو شیپ واغستو دا یو شیپ شو اوس دا به ډایرکټ څه شوی انهایډ شوی مخکې سو هایډو دلته کې اوس د دې شیپ دا پوزیشن برابرو په خپل ډاکومنټس کې ان لاین with text inline का पर टॉप पानी with left square text wrapping के राले मुसरा पर center की बरागली पर right पानी बरागली दिन right left text wrap शे पर center right पानी भाई पर left right पानी भाई हाँ चिकम side बानी स्ता स्वखी position वाले संग पकारिन आगशांति text the shape position बराबर हो लेशे arrange पत्रुबान بل ورپسې انلاین همغه دلته کې وي سکوير دی ورپسې سکوير مراد ده چې دا شیپ چې کوم دی سراوند دی ټیکس نه وګرځوي ته سکوير وي بل ورپسې ټایټ راځي چې ټایټ مونږه هلته کې چې کله به یو ټیکس دی یو شیپ په موف نه کوو دی مونږه سکو ټایټ کو بیا تھرو ورپسې راځي تھروم د ټایټ او د سکوير کې په ټایټ او په ترو کې دوره فرق نشته بل ورپسې ټاپ باټم راځي چې دا شیپ څه شو ټاپ ته شو بل بیهایند ټیکسټ فاست رالی او شیپ ورستو لړدي ته بیهایند ان فرنٹ اف ټیکسټ فرنٹ راړه ایډیټ ریپ چې په دې کې دا مونږه الته کې یوز کړم په شیپ کې چې ایډیټ راوسته شي په شیپ کې دلته نه په ټیکسټ باندې بسو اثر نه غورځي اوکې انټر हाँ बल ورپسې موو په ټیکسټ ورپسې موو کا دلته کې وته ولیکه چې स्टार बैनर साइज वाले लग सेवा का स्टार बैनर साइज वाले लग नोर सेवा का टेक्स्ट बस शोई पकी मूव शोई हुआ था टेक्स्ट ओके हाँ स्टार बैनर नो दी के पखपल अंदाजी सर टेक्स्ट
هم ایډیټ کولای شي پکې ټیکسټ آن پوزیشن چې په څنګه پوزیشن باندې په دغه پوزیشن باندې ودرو مور لیوټ چې سپکه ترتیب نور برابر دی شیپ متعلق نغم کولای شي بل ورپسې خبر راځي برینګ فارورډ او سند ټو بیکورډ ها دلته کې زه راځم چې موږ سره په یو ډاکومنټس کې داسې شیپس کې دیم شي چې هغه د یو بل د پاسه پراتی خو ان ارینجډ فارم کې پس کې ان ارینجډ فارم کې دې ځای ته زه راغلم دې نه بلیک کلر ورکړو دې کې سټار مې ورپسې واغستو سټار شو دې له مې جدا کلر ورکړ دې ځان مې بل ورکړ ریډ اوکې اوس شیفټ سره بټن اوسې شیفټ سره دا به ټول سلیکټ کړي اوکې د دې سره دې سلیکشن کې بهر سلیکټ کوم بیا ان سلیکټډ بشي ها اوس ته زوم چې برینګ ټو دا کا سند ټو بیکورډ سو سند ټو بیکورډ مراد دا چې تور د دې تور شیپ نرستو دا فرست شیپ ولېګا سند بیکورډ اوکې چې دا دی خو کې ته ها هغه تللی دی دا د سند ټو بیکورډ کار دی بل ورپسې راځي سند ټو برینګ ټو فارورډ مطلب مخکې راړوس اوکې send to backward bring to forward مخکې راړو بل ورپسې send to back مطلب د دې بلو نه هم شاته ولېږه نو دا څه کار دی موږ سره د دې کار اوکې bring to back bring to front دا څه کوم زه backward ته لېږم back then front نو دا څه کارو send to back او send to bring to forward وغیره وغیره بل ورپسې سلیکشن فین راځي سلیکشن فین مراد دا دی چې ستا سر په خپل ډاکومنټس کې سوره شیپس الستریشن ګروپس کولاو دي دا دلته کې څه کوي شو کوي دي ته سلیکشن فین وایي دا دي ځنه ان هایټ کولم شي او هایټ کولم شي ان هایټ کولم شي دلته نه وقتی طور کار په وکا چې کار برابر شي ان هایټ کا سلیکشن د فین په ترو باندې ها دلته کې ورپسې بل لازم layout tab کې دی option align mean ترتیب چې په خپل ډاکومنټس کې د شیپ یو ترتیب برابرولي control D okay shift سره بټن نیسه دا ټول سلیکټ کا اوس دا الاین کا الاین لیفت څه شو لیفت سایډ تر ټول څه شو الاین شو چې کوم پس لیفت سایډ باندې چې کوم یو نو هغه ورپسې سکو دا دوی د رائټ نو چت کړ لیفت طرف ته الاین سیده کړل الاین ټو سنټر په سنټر باندې خو الریډي موږ سره موجود دي الاین ټو رائټ په رائټ باندې اوکې په رائټ باندې په اپلای کا shift button سره ټول سلیکټ کا او الاین کا الاین ټو رائټ ټول شو رائټ سایډ ته الاین شو د کې شانتي ټاپ ته میډل له باټم ده باټم سایډ باندې دا ټول څه موږ سره دي کې د الاینمنت خصوصا خبره ډیر موجود دي بل ورپسې راځي بیا الاین ټو مارجن use alignment grid lines موږ سره بیا دلته کې یوز کیږي په view ټیب کې grid line موږ سره دا آپشن بیا راځي layout کې ها
نور پکې داسې ګریډ سیټینګ د ګریډ لاین سیټینګ پکې کیږي مخکې راځي په ویو ټیب کې بل ورپسې راځي لایک ګروپس سره راځي ګروپس د ګروپس کار مونږ سره شیپ سره دی دې ځای ته زه راځم دا شیپ ما سره څه دي ان ارګنایز پام کې دي زه غواړم چې دا زه ان ارګنایز پام ته راولم ګروپ فام ته راولم دا به زه څه په ترو باندې راځي په لیوټ ټیب کې او په ارینج کمانډ کې په ګروپ په ترو باندې موږ سره اوکې دله جدا شیپ ورکا دله وایټ کا دل دا کریکټ اوس زه غواړم چې دا خو ان ارګنایز کی دي کنه چې دا زه غواړم ها ټول یو بل نه شو جدا جدا شو زه چې داسې شکل تراولم چې ګروپ شکل تراولم چې داسې کی چې یو بل نه جدا کیږي نه دا به ګروپ فارم تراول شپ بٹن باندې سه ټول به سلیکټ کی دې ځای ته ورشي دا بس کی ګروپ پکې اوکې نو اوس چې کوم طرف ته موف کې نه الته وړه دا یو 3 شیپس او یو شیپ ته کنورټ شي په ګروپ په ترو باندې دې ځای نه راشه بیا دا پکې روټیټ کولم شي 90 روټیټ لاین 90 flip vertical flip horizontal او دې ځای نه ول سایز هم برابر ول شي width height right height نو دا موږ سره د لیوټ ټیب کې د پیراګراف او د ارینج خصوصا خبره و نیکسټ ویډیو ان شاء الله په